الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر صدق الله مولانا العظيم اللهم صل وسلم على النبي الأمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا حمد و صلاة نباد اللہ جل جلاله نا دعا کم اللہ تعالی ما تا حق سج بیان توفیق او طاقت سرد عمل را کی واللہ پاک دیتا سو سامعین تا دردب او گنوبان دورو دو توفیق او طاقت سرد عمل در کی الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله دا غټ اختر دویم ورځ ده د جمعې په ښکلې ورځ باندې برکتناک ورځ باندې خطبه پروګرام کې ستاسو ورور فضل الله جنیدی ستاسو خدمت کې حاضر دی زه د خپل طرف نه تاسو ټول درنو قدرمندو کتونکو اوریدونکو تا دا غټ اختر د لوی اختر مبارک بادی پیش کومه زما د طرف نه مو ډیر ډیر مبارک شه خوګو عزتمندو کوم آیتی کریمه چې ما ستاسو خدمت کې تلاوت کړو الله پاک په هغې کې مونږ او تاسو ته د مانځه او د قربانۍ حکم کړی دی فصلی لربک وانحر منز د اختر قربانی زناور ذبح کول کتاب و سنت نه ثابت دی فصلی لربک وانحر امام بیضاوی رحمه الله دغه آیت پاک په تفسیر کې فرمایي وقد فسرت الصلاة صلاة العید والنحر بالتصحیہ صلات نا آیات کی مراد مزد اختر دے او نحر نا مراد قربانی ساروے ذبح کول حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیلی دی نن رز دا ٹولو نا مخ کی بچی منکم کار کو اغمونز دے دویم نمبر قربانی دا او سوک چې زمونږ د عمل پشان عمل وکړي حضور نبی کریم علیہ السلام فرمایي د زما په سنت او عمل وکړو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زما د امت بهترین خلق هغه دي چې قربانی ذبح کوي او زما د امت شریر خلق هغه دي چې قربانی نه ذبح کوي خوګو عزتمندو د آیات ساتئ مالدارا صاحب نصاب به قربانی کوي معاشره کې چې کوم کسان قرضداري متوسط طبقه چې هغه د نصاب خاون نی په هغوی باندې قربانی واجبه نه ده حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي خبردار بیشک قربانی دا اغا اعمالو ندا چه عذاب دا اللہ نا نجات ور کون کی دا اغا قربانی کون کی دنیا او آخرت کی دا قربانی پا وجہ دا نقصان نا محفوظ وی او دا نقصان نا نجات ور تا ملاوی گی چه قوم سڑے پا فراغ دلی سرا د زړه په خوشحالۍ سره قربانی ذبح کړي نو دغه قربانی د هغه دپاره اور د جهنم نه به حجاب وي خوږو عزتمندو قربانۍ ډیر مقاصد دي لومبنی مقصد تکمیل عبدیت دی چې د خپل روح په اعتبار سره د تکمیل عبدیت ذریعه ده
معرفت الہی ذریعہ دا اللہ تعالیٰ تا دخبل محتاجی اظہار دے. دویم نمبر مقصد دا قربانی اظہار تشکر یعنی شکریہ خکار کول ہر نعمت بانی دا اللہ تعالیٰ شکر ادا کول واجب دی. شکر زر سرم ادا کی گی، شکر پا جب سرم ادا کی گی، شکر پا عمل سرہم ادا کی گی. قربانی حقیقت کی نعمت حیات حقیقی شکر دے. علامہ کاسانی پا بدائع الصنائع کی فرمائی دی قربانی مقاصد سشیر الازحیتو یجبو علی الغنی دون الفقیر. ازحیہ یعنی قربانی کول واجب دی پا مالدار باندے نپا فقیر باندے. شکر النعمت الحیاح او ددی مقصد سرے ددی مقصد نعمت زندگی شکریہ ادا کول. دا قربانی وجود دا قربانی جکم وجوب دے نعمت زندگی شکریہ ادا کول. دا قربانی پا مقاصدو کی یو مقصد معاشرتی فلاح. اللہ جل جلالہ قرآن مجید فرقان حمید کی فرمائی فَقُلُوا مِنَهَا وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرِ خُرَوَئِ تَاسُو او پَخْبَلَمْ خُرَئِ فَقُلُوا خُرَئِ مِنْهَا لَدَغَ قُرْبَانَيْنَا اُزِحِيِّنَا او خُرَوَئِ تَاسُو وَأَطْعِمُوا او خُرَوَئِ تَاسُو الْبَائِسَ الْفَقِيرِ محتاج فقیر بے بس فقیر. فگو عزت مندو دا قربانی غوخا مستحب طریقہ دادا دری حصے کلیشی یو حصہ خپل کور خلقو دا پارا دویم حصہ رشتہ دارو دا پارا دریم حصہ چم گاون محلکی بیارو مددگار محتاج بیوس خلقو دا پارا کوشش او کئی رشتہ دارو کم دا سی سوکوی چی اغوی قربانی نوی کڑی اغوی تا دا قربانی غوخا او رسوی دا قربانی دا غوخی پا خوراک کی رشتہ دار محتاج بیوسا زان سرا شریک کئی دا دنیا و دا آخرت خیر بمو اللہ جو لے کے واچے. قربانی شرعی حیثیت قرآن حدیث او اجماع ثابت تے یعنی نحر پوروزو کی تمام اعمالو نمحبوب ترین عمل اللہ تعالیٰ پنیز باندی وینا تو یول دی. فگو عزت مندو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم با پخپل بذات خود دوخ قرون والا خسی گڑان پخپل لاس مبارک سر زبح کول او دا زبح پا وقت کی بے بسم اللہ اللہ اکبر ویل. پیو روایت کی راغلی دی چو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بدغا گڑان پا طرف دا قبل سملول او دا دعا بے اویلا انی وجہت وجہیہ للذی اطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. اللهم منك ولك عن محمد وأمته بسم الله والله أكبر. فغو عزت مند حضور نبی کریم علیہ السلام با یو قربانی د خپل طرف نه کولا او دویمه قربانی به د امت د طرف نه کولا. کم کس چې په خپل د قربانی ساروی ذبح کوي نو اللهم منکا ولکا عن نو خپل نوم به والی او که ورسره دا مور و پلار دا طرف نکی دا غوینم با واخلی. وگو عزت مندو دا اختر پشپورزو کی کوشش او کئی خپل مشران خپل کشران زانونو تا نزدی کئی او زانونو تا ور نزدی کئی دا سیل رحمی خپلوانو سر دا خپل ولی پاللو که کردار ادا کئی سلامو کئی دعاو کئی نزدیک خلقی اغوی کرا تگرا تگو کئی لر کسانی لر تگرا تگم وسکی نی اغوی تر سیدے نشی نو دا ٹیلیفون پا ذریعہ اغوی سر اختر مبارکی او کئی دے سر با اللہ پاکم خوشا لیگی دا اللہ پاک رسول کریم علیہ السلام مبارکم خوشا لیگی تاسو تو ضرورت دا تسکین ملاوی گا اس تاسو بچی با تاسو نزدکڑا کئی او مور او پلار من پی خوشا لیگی. فگو عزت مندو سالور و رزو کی دروجی حرمت دس ذل حج 11-12-13 ذل حج عزیزانو پٹول کال کی 15 و رزی دا سیری چی پائی کی روجہ سات الحرام دی وڑو کی اختر رز غٹ اختر رز 11-12-13 ذی الحجہ دا اتوار روز پوری جمعرات جمعہ ہفتہ اتوار دا سلور شوی خیو دا وڑو کی اختر روز شوی 15 روز شوی. حدیث پاک کی راغلی دی ایام تشریق دا خوڑلو دا سکلو او دا اللہ تعالی دا ذکر کولو روزی دی پا دیو روزو کی بندیگان پاک سقا حلال غوخ سرا مل مستیا کبی دا یوبل نو حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائی دغا مل مستیا پا زر سر قبل اول پا کار دی پا دی روزو کی اللہ جل جلالہو لخپل و بندگانو پا پاک سپا حلال وخی سر مل مستیا کوی نو دغا مل مستیا پا زر سر قبل اول پا کار دی من غلامان یو من بندگان یو دا اللہ مالک چکلا قول و حکم اکڑی اغا عبادت تے او چکل من اکڑی نو من اکیدل عبادت تے. وگو عزت مندو قربانی دا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سنت تے دا پدی کی زمان دا پارا اجر و ثواب دا زناور ہر وقت پا بدل کی یو نیکی دا دا زناور دا بدن نشکم وینزی اغا وینی نڑنبے ساس کے زمکی تا رسیدلی نی چه دا زمونگ استاسو دا پارا دا گناهونو کپارا دا اوسا و چند زیاد مقدار کی دا نیکو عامالو پتل کی دا قربانی کون کی دا پارا کی خودلشی قربانی پا پولی سرات باندی دا سورلی کار باور کئی. وگو عزت مندو زستاسو خزمت کی دا دی دا پارا دا یو ددری حادیث ویما دی دا پارا چه چال اللہ طاقت ورکڑی وی و قربانی نوی کڑی و نکی نو داغوی سزا سدا. کم سڑے چه مالک نسابی حضور نبی کریم علیہ السلام و ابراہیم علیہ السلام سنت ادا کول یعنی قربانی نکی و نکڑی سخت وعید دے. روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال من کان لہو ساعتن چا دا پارا چی اللہ پاک فراخی عطا کری چا تا چی اللہ مالداری ور کری اور دے قربانیوں نے کی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فل یا موت انشاء یہودیہ مرد شکچر یہودیت با نمری
اوکا پا نصرانیت باندی مڑی اللہ پاک دی مونگا قربانی قبولی کی وما علی الا البلاغ المبین درود پاک اوائی آمین اللہم صلی وسلم علی النبی الامین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین.